سؤال دا دی وی چیز پا انٹرنیٹ کی یا پا نیٹ باندی عادت شو ام دا دی سرا چی دا زرانو تصویران پا کیو گورم یا ویڈیو گانی او دا کر پزلکی ویم چی دا کر غلط تی خو بس زان تی بندولی او منکولی نشم نو طریقه بسی چیز دا پریدم جواب نمخ کی دا خبر دا سوال دلالت درور پا ایمان بانی کی چی دے غم و سرده چیزی و غلط کار کی واقع او دے خد دا غی خلکو نا چی بدی گناہ کی واقع دی او زانی پا زور یا غافلہ کڑے دے او یا بول سا لار گوری سا دلیل دا غی دلال سبوت دا کار جائز کاری یعنی دارت یقینی خبر ہو کم چی پا دی گناہ کی با دیر خلق واقعی پا دی گناہ کی با دیر خلق خصوصا زوانان علکانو جنکی اگو پا دی کی واقعی وجداد چی پخا یا نیجدی وقت پوری پخا گٹا خبر ہے نیجدی وقت پوری بچا چرتا یو تصویر کتو یا یو پیلم یا غلط رابطنو دا اید پر ویڈیر یو کوشیش کو یو لار بیلتاولا نو کلو بایی که کامیاب شو کلو ناکام شو اس کو موبیل که اسر عرص دی نو چی دا اللہ نیر نیم دیتا هر سنیج دی دی او چی دا اللہ نیریگی نو هر ستی بیا لری دی اگر کنیج دی دی افسوس پا دی خبر بانی سڑی لورشی چی کل باز آگا خلق چی آپا کلا دا دعوام کی چیزی دیندار موغم پا دی مرس کی اختی آپا کلا دا دعوام کی چی ننا جی من خوزان لسو کیو دا فتنہ عام شوی سکول واری ناولین دا خبر یاد ساتل بکار دی چی دا توبی دروازہ دا الحمدللہ کولاو دا آگا وقت پوری چی نور روخی جی دا مغربنا او دا ساوتو پوری ناولنے کار بدا کئی آگا انسان چی پا دی گناہ کی اخت دی چی آگا با توبو بس اللہ تا با وپش چی دستا ذہن کی چی ہر ستا سر حساب کی بیا بتا دی گناہون نزان لرسا تی ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا سوره بني اسرائيل كالله اللي غوغ استرغو اللي هر سبارك بتفوس كي دي سنه تا سووري دو قصه ختم شو سيدي وكتو قبر لا ختم شو او دا ديره دي يري خبر دي امام بخاري دا حديث روڑ دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي والعين تزني وزناها النظر او سترگم زینا کی او دسترگو زینا نظر دے قتل دی حرامو تا زینا عام چی کل زینا ویلی سڑی زیہن دی تلار شی چیرے او سڑے دا خز سر ملاوی گی او دا خز دا دا پارا حرامی او دا سر کوروالے کی یو دا زینا دا عورت زینا دا یو زینا دسترگو زینا دا او اگر خلق با دی زنا نساتل شیوی چی من رحمه ربی چی اللہ برحم کردی سبحان اللہ دا سر دی بازو تا گوری دا محسوسی گی نا او نو تا دا گٹخ کاری چیز با زنا کی واقع شو نا دا گوی نٹ کی ما کتو حرام سدی حرام سدی بارک اللہ فیک حرام داری چی خزی سر ملاوشی مخامخ خورت گوری دا حرام نیٹ کی گورا اس کے چاہ سر پدی سے دلیلی چی دا بگی جائز دی بے منگتا بوخی چینا نیٹ کی کتا جائز دی تصویر کی کتا جائز دی البتا مخامخ کئی زنان راوانی بیاو تا مگورا بیا بتی زن لری ساتھ دام زینہ دا دسترگو زینہ دا ناولنے کار توبہ ویست دی پا توبہ کی بھئی اسو خبری لازم دی دا ٹوگ و توبہ بنا اوباسی دا جو بجو باندی دا دیرو دی جزا توبہ اوباسم توبہ اگر توبہ چی شریعت زمان نغواری اگر اللہ قبلی
داغی دا پر اهم خبر داده چی دا گناه با فیل فور پریده دا نیشتی چی ما توبه ویستی دا گناه که للیگی آیا ما نا گناه با پاگه تیم پریده دا اللہ دیری درست نو دویم با دا کار که چی دا سچی دی کڑی پا دی با خپای پا دی با پخیمانه دا مرگ پوری دا مرگ پوری چی کلم تا تا دا رای دیگی چی تای وقت که دیسی کار کرده او تا سخ پا دی بانی غمجن و خپشی چی را دا کار مولی کن دا بکی همه خبر نو دا آغا خلکو بارکی بسوی چی تا تا قیسر والی چی ما با دا کار کن دا فخر پا دا که یو گناه برای وی منگ چی زوانانو کنه او منگ با پلانی کار چی که آغا با یو گناه رای دینو گره دا اللہ نا فرمانی دیو کرن وزی خلکو ترائی دیو یعنی فخر پی کیا سبالا تا اللہ ہوئی چیزا ما دی ونا منا لبید خلکو تم بین اولا مؤمن خو دی خپلو گناہونو دلا سے ویلی کی گی دا زرے جاڑی پا مخای چی آخر مانا ولی دا گناہ شوید دا دوی ما خبر پکید دری ما پکی دا دا چیستا پوخ یقینی او عزم دی پوخ کرده چی زبا دا گناه بیا نکو نسو خبری شوی دری اور سره سدورم دا که توبه دا اللہ دا پراغم الک سات مخیوی پاولا کی موجی سره توبه بس اللہ دیاری نو توبه دا اللہ دا پارا گناه با پریدی گناه با نبخیمانا پوخ عزم ایراده بدی چی بیا با دا گناه زنکو دا نصیحت تے دے رور تا دا پیشن چی سکو دی گناہ کے واقعی تی ناغوی دی دا پرس وزیفہ دا وزیفہ دا کرن توبہ وزیفہ دا طول نو چتا وزیفہ دا پا دی منہ گناہون بخلے کی نو توبہ ورپسی دعاگانی دیری گختے چی یا اللہ دا گناہون نمی وساتا زکر چی حدیث کے رضی چی دا ظلون دا اللہ پا دو گوتو کی دی چی سنگ آلی او کم تربت آلی آگا تربت آواری نو آگا رب تا او آیا کم رب چی دا زنون و مالک تی آگا تا ہو جال آگا تا فریادو کا ما یو خبر دا ملاحظه کرده چی دا باز ملگری دا علماؤن تا پوسونا کئی چی ما نا گناہ کی گی زسوک دا کولی تا پوست خود یو غٹی مسئلی ندی غافلی چی اللہ تا او آیا و یا اللہ دی گناہ نیو مناک یا اللہ مالا طاقت دا گناہون عمرا کوا نو دریم کار با اسر داو کی دریم کار اذکار دا سحر ما خام دا فرض منزن بعد مسنون اذکار پا مخوایا نو چکل جب استاد اللہ پا ذکر عدد شی دا سڑے رب العالمین دا گناہون نبی علی ریسا جی بل کار با داو کی چی منز احتمام با دیر کی او منزی ناغا منزی کم زمانگنا اللہ غواری پس ای طریقی سر اللہو ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر منزی دا فحشی نمنا کی اس داروری چیز دا فحشی نمنا کی دل وڑا بس منز دیر کوا فرض منز پخپل وقت دا جمع سر ناری ندر پار او نفلی منزو ناو سرم کوا تا جود کوا دا ساخ منز کوا عام نوافل کوا دا منزی سر جی کم سنتی آگا کوا اهم خبر دا باخرنی ذکر کو دیگه خبر برانه بیڑی روک دی شیدہ خودی سے مسئلہ دا چی الحمدللہ ما پا دی بانی دیر زیادہ خبر کردی دا و اکثر خو من کوشش کو چی ہر درس کی اشارہ ہو فتنہ عام ہے دا غٹا خبر زان لنے کامل ملگری ہو گو رہا یو دی سے معاشرہ چی جوڑا شی چی اگر دا دیندار و خلقوی نبیہ سڑے دا گناہ کول موقع تنے ملاوی کی اگر اس نے دیندار و خلق کو سر کینے پاسے یہ خود تدہ گناہ کولے نشی یہ تا تا پتر چیزی چاک کم و خلق کو سر کینم کم معاشرہ کم دار دیندار و خلق کو معاشرہ دلتے دا کسی نچی دی دوے ماہ او کچر تا دی گناہ اکڑا دا نیکان ملگری با دی منکی وزیبا دی رو گرزے کنے اجتا دا بدعمل و سرناسی تا یوکے اگر تا توی دو پسی نورے ہوکا تا دو گناہونا کیا اگوی دری پسی نورو کھا او تالا
یعنی ملادی ټپیم چې یعنی شاباش سمره زبردست کار دی کو سمره خسته ویډیو سمره خسته فلم سمره خسته سندره د مختی ماشاءالله ګره سنگ جوړ کله دی ویختو دی ګره سم کله بګی ښکار ته خد الله په نافرمانی باندې جذبه کوي دیندار سړی او ملګری به تا نه خپه شي چې دا کار دی غلط دی او که داسې تا طریقې نه ګورې بیا زه تا سره تعلقات پرېږدم نو دی دا نه غواړي چې زما نه دا ملګري ضایع شي زما نه دا خپلوان ضایع شي نو هغه ګناه ته بیا نه واپس کېږي معاشره نه دا په انسان باندې ډېر لوی اثر کوي او ملګري ځکه زه اکثر دې ملګرو ته دا نصیحت کوم زه هم دې درسونو سره ځان تړلی وساتئ نو دومره ده که څه کمی ده پکې راځي نو دلته به چارج کېږي او که داسې ده اوس تاسو الله داسې پیدا کړي چې ایمان هم د غره په شان په ځي ولاړ وي بیا خو صحیح ده یعنې زما خو خپل ځاني زما هم دغې ته ضرورت دي چې یاره چېرته درس واورو چېرته ویکو چېرته کتاب وګورو چېرته عالم نصیحت واورو چېرته څوک راته ووایي چې له الله نه ویرېږي په خوشحالي یو او په دې څه خوشحالي کو چې څوک راته ووایي که کشر وي که مشر وي که ښځې وي که سړی خو چې ماته زما غلطي په ګوته کې او ماته ده ووایي چې دا کار ستا غلط دی داسې بیا مه کوه سخت خوشحالی گم ځکه چې دی ما سره مخلص دی د ټیم پاسې نه کوي بل دا چې دی زما د پاره آخرت کې خیر غواړي او ته د یو سړي په مخ کې لګیې نشې کوي او تماشې کوي او په موبایل کې فحاشي ګوري او هغه تا له صفتونه کوي او هغه صفت تره نه کوي په تا رد نه کوي دا ستا دشمن دی دا دوست نه دی او نه دا خپل دی نو غټه خبره هغه دا چې ته به د نیکانو خلکو سره کینې خدای ملګری ته موږ څو طریقې وښوې دلته زه غواړم چې یو کس ووایي ته نه تاسو ته هېڅ نه دي یاد ښه ملګرو سره ناسته پاسته هغو دغې کې رالو چې ناکار نه به ځان لرې ساتي بله توبه به وباسي مانځه پابندي سره د نوافلو اذکار به ډېر وایي مانځه اهتمام پکې ذکر دعاګانې به غواړي چې د یو څو کارونه دې وکړو انشاءالله الله به یې ګناه نه منع کړي الله دې موږ د ګناهونو نه وساتي